بعضې داسې وي چې د هغه 2 حقه وي، بعضې ګاونډي داسې چې د هغه 3 حقه وي. چې کله ګاونډي ستا دی او غیر مسلم دی، مسلمان نه دی او ستا ګاونډي دی، د ده پتا یو حق دی، صرف د ګاونډ حق دی. او چې کله ګاونډیم دی او مسلمان هم دی نو بیا در باندې 2 حق شو. یو د ګاونډګیرۍ حق دی، یو د مسلمانۍ او د ایمان حق دی چې ایمان کې در سره شریک دی. او چې کله دی ګاونډیم دی، مسلمان هم دی او رشته دار هم دی نو د ده بیا 3 حق دی. یو د ګاونډګیرۍ دی، یو د مسلمانۍ دی او یو د رشته دارۍ دی. نو د دې ګاونډي بیا 3 حقونه دي چې مسلمان دی، ګاونډي دی، رشته دار دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د داسې ګاونډیانو خیال ساته، د ګاونډیانو د حقوقو خیال ساتئ چې د ګاونډي حقوق ادا کیږي. حدیث مبارک کې راځي په قیامت کې به د ټولو نه لومبۍ جګړه چې مخامخ شي هغه به د ګاونډي وي. لومبۍ جګړه چې د فیصلې دپاره مخامخ کیږي هغه به د ګاونډي جګړې. 2 ګاونډیان به د الله په حضور کې پیش کیږي او لومبۍ به د دغې جګړې فیصله کیږي. نو د ګاونډي په مونږ او تاسو باندې ډېر حقونه جوړیږي. پکار ده چې د ګاونډي د حق خیال ساتو. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پخوا کې د یوې زنانه ذکر وشوې د الله حبیبه ډېره روژهداره وه، ډېره منګزاره وه، ډېر نوافل به یې کول، خو یې ګاونډیان ترېنه تنګ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل وی جهنمی ده. د بلې زنانه ذکر وشو، نوافل ډېر نه وو، نفلي عبادتونه یې ډېر نه وو، خو ګاونډیان ترېنه رضه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل وی دا ښځه جنتی ده چې د دې د ژبې نه ګاونډیانو ته تکلیف نه او ګاونډیان د دې د ژبې نه ستړي نه وو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې دا ښځه چې ده دا جنتی ده چې د دې نه ګاونډیان خوشحاله. یو سړي ته پته نه لګي چې زه ښه سړی یم که زه بد سړی یم، زه ښه کوم که بد کومه، نو د دې دپاره به ده ته څنګه پته لګي؟ د دې ترمامیټر څه دی چې ده ته پته ولګي چې زه ښه سړی یم که بد سړی یم؟ احادیثو مبارکو کې راځي دی د ګاونډي خبرې د ځان په باره کې واوري. مخامخ چې دی ګاونډي ته وایي زه څنګه یم، نه به خامخا وایي چې ته خو د الله ولي یې نو په لمن دې مونځ کېږي. نو داسې نه که نه چې ته ترېنه تپوس نه کوې او پیشه ته وګورې چې ستا باره کې دا ګاونډي څه رپورټ ورکوي، هغه رپورټ واوره. نو که هغه ښه نو امام الانبیا فرمایي ته ښه سړی، او که ګاونډي رپورټ غلط ورکه نو معلومیږي دا چې ته بیا ټیک سړی نه یې. ځکه ګاونډي په یو ګاونډ اوسیږي، ستا ډېر تعلق د هغه سره دی، د خوی بوی نه به ستا ګاونډي ډېر خبر وي. نو د ګاونډي رپورټ په معتبري ستا په باره کې چې ګاونډي څنګه دی. یو انصاري صحابي وی زه رالم زما د نبي کریم صلی الله علیه وسلم سره سکارو چې مې کتل د نبي کریم صلی الله علیه وسلم سره یو کس ولاړ دی او ډېر ټیم یې د امام الانبیا سره تیر کو. لکه ما دا محسوسه کړه چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم یې ډېر ستړی کو، ډېر ستړی کو. چې کله هغه کس فارغ شو او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ما سره میلو شو، ما وی د الله حبیبه دا کس څوک و؟ ما ته وی چې ودې لیده؟ ما وی چې آو. وی چې دا جبریل امین راغلی او ما ته د ګاونډي حقونه بیانولو دومره تاکید یې راته وکړو، دومره حقونه یې راته بیان کړل چې زه ویرېدم چې دا ګاونډي را سره په میراث کې شریکوي، چې ګاونډي له به په میراث کې برخه ورکوي. دومره پورې زه ویرېدلم چې دا حکم راته وایي چې ګاونډي په میراث کې شریک دی، چې په میراث کې رشته دار شریک وي. دومره تاکید ما ته جبریل امین د ګاونډي د حقوقو په باره کې.
دومره تاکید ما ته وکړو د ګاونډي د حق په باره کې معلومیږي دا چې د ګاونډي حق چې دی دا ډیر زیات دی د ګاونډي حق په ګاونډ باندې کتابونو لیکلی دي امام غزالی رحمت الله علیه لیکلی دي د ګاونډي خو ډیر حقونه دي چې کله بیمار شي عیادت لبیزي او چې کله په الله سره احسان وکړو نو د هغې ورله مبارکباد ورکوه چې خوشحالي پې راغله مصیبت پې راغې په غم کې ورسره شریکېږه او په تکلیف یې ګورې خوشحالېږه مه په تکلیف په خواصړې نه کوي او خوشحالېږي به پې نه تکلیف ورته ورسېد نو سات ورله ورکوه یو بزرگ باره کې راضي وي د هغه ګاونډي و دی خبر شو چې زما دا ګاونډي کور خرڅوي نو دی خبر شو راغې تپوس یې ترې نه وکړو ستا د دې کور څومره قیمت جوړي هغه وی دومره قیمت وی تا د خرڅ اراده کړې ده وی آو اقه پیسې ورله راواغستې چې څومره رغېدې وی هو دا ټولې والا او دا ستا اسې شوې خو دا کور مه خرڅوه وی ځکه چې ما د دې کور د دیوال نه سورې حاصل کړی دی ستا د کور نه ما ډیره پیدا حاصله کړې ده نو دا پیسې د اسې شوې خو دا کور مه خرڅوه نن یو ګاونډي بل ته په تمه دی وي کله به دی دا کور خرڅوي چې زه یې ترې والم په تمه ناست دی چې خبره قدرې واخو وړي که نه د دې دیوال ته به ته نه ناسو د ده په بیټک کې به ته نه ناسو تا به په واده کویدن کې د ده دا کور نه استعمال کړی نو ستا سره څومره احسانات دي نه چې ګاونډي قرضدارې شو نو که اسې نه ورکوي قرض ورله ورکه خو دا کور مه خرڅوه ستا په ما باندې حق جوړیږي او د دې کور په ما حق دی ته ما سره یو ځای اوسېدلی نو ما د دې کور نه به د دیوال نه به ما سورې حاصل کړي او امام غزالی رحمت الله علیه دام لیکلی دی وی د ګاونډي په حقونو کې یو حق دام دی چې ته کور دنګی او په ګاونډي سورې راځي د هغه نه به اجازت غواړي هغه ته به وایي ستا به زه آبادې دنګوم نو ستا په کور سورې راځي دا ستا حق دی ستا اجازت شته اوس څه وایي ګاونډي ته وایي کور را باندې را خرڅوه کنې آبادې کومه ستا کور سورې ته کېږي ستا په کور ګورې سورې را روان دی هغه دې ته مجبور کړي او دا کور ترې نه والي دا ته مؤمن دا ته مؤمن ستا د ګاونډي سره دا رابطه ده دا ستا د ګاونډي سره دا سلوک دی که دا ګاونډي د الله په دربار کې بیا مقدمه پیش کړي چې الله دا کور یې رانه ډېر مجبوره کړی وم آبادې را باندې دنګو د مجبورۍ د وجې نه الله دا کور اغستی او زه غریب وم او دا مالدار نو دا د ګاونډي حق جوړیږي چې ته کور دنګی ګاونډي کوئ چې ای به دنګ که خیر دی څه مسله نشته دی نو بیا یې دنګ که که ګاونډي اجازت نه کوي کور مه دنګوه دې سره د ګاونډي حق ضایع کیږي دې سره به ګاونډي ستا نه ناراضه شي او دې نه به ګاونډي به ستا نه خفه شي نو دا ډیره اهمه خبره ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ورځ اودس که اوبه ترې نه پاتې شولې هغه اوبه صحابه کرامو وړلې یو به ترې ټولولې د نبی علیه السلام د اوداسه اوبه به یې کله ووړلې محفوظې به یې کړلې نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه ورته وی تاسو د اوبه ولې وړئ صحابي ورته وی دا ستاسو سره د محبت وجه ده تاسو سره مینه ده نو ستاسو د اوبه کته ډاګې ته نه پرېږدو نو هم چې دا زمونږ دې لاسو کې وي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې وی څوک دا غواړي چې ما سره الله او د الله رسول محبت وکړي نو یې درې کاره دي کوي څوک دا غواړي چې ما سره الله او د الله رسول محبت وکړي نو یې درې کاره دي کوي دی به الله او د الله رسول به ورسره محبت وکړي وی کم کارونه وی اولنې کار خدا دی چې دی کله خبرې کوي نو دی دروغ نه وایي چې خبرې کوي نو دروغ دی نه وایي دا ډیره وزني خبره ده ګورې په ګپ کې هم چاته دروغ مه وایې دروغ بالکل نه ماشومان پوهول چې دروغ بالکل ګورې ما ته منظور نه دي رښتیا وایه غلط کار دې کړی وایه خو رښتیا وایه په دروغو سمجوته نه کوم
نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل یو دا چې کله خبرې کوي نو رښتیا وایي، بل دا چې کله د سره څوک امانت کی دی امانت، نو امانت هغې خاوند د امانت ته په صحیح او سالمه طریقه باندې ادا کوي. نن باغه امانت درکړی او چې کله یې غواړي نو نیمې ته د لګولي، نیمې ته لګولي، بیا چې د امانتدار ته پیسې غواړي تا سره زما پیسې امانت خو ما لګولي دي، ښه په هغې ځان له تجارت کړی او امانتدار ته خبر نه، د امانت خاوند ته خبر نه. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته دویمه خبره دا وکړله چې څوک ورسره امانت کیدي نو هغه په صحیح طریقه باندې بیا ادا کوي، او درېیمه دا ده چې وی دی د ګاونډي سره ښه سلوک کوي، درېیمه دا ده چې دی د ګاونډي سره ښه سلوک کوي، خبرو کې رښتیا وایي، امانتدار چې څوک ورسره امانت کیدي هغه ته امانت صحیح سالم په وقت ادا کوي او د ګاونډي سره ښه سلوک کوي، وی د دې بنده سره الله او د الله رسول محبت کوي، د دې بنده سره د الله او د الله د رسول مینه ده چې کم بنده کې دا درې کاره موجود شو. نو یو کار یې ورته دا اخو چې هغه د ګاونډي سره ښه سلوک. شیخ سعدي بابا رحمت الله علیه یو ډېر نیک سړی تیر شه، د یو کور اغستو، دی وجې نه علما وایي چې ځان له کور ګوری نو ګاونډي ورسره ښه ګوره، موږ د ګاونډي معلومات نه کوو کور والو. شیخ سعدي بابا رحمت الله علیه ګرځېده کور یې کته، نو یو کور یې ومونده، نو هغه د کور ګاونډي چې و هغه یهودي و، نو هغه ورته د کور صفتونه شروع کړو، وی دا صفتونه دي پکې، دا صفتونه، وی ډېر ښکلی کور دی ویله. شیخ سعدي بابا ورته وی ګاونډي به مې څوک وي زه؟ شیخ سعدي بابا رحمت الله علیه ورته وایي وی د دې نه بل غټ نقصان شته چې ته به مې په ګاونډ کې، بیا دا کور هله مسله، د دې نه بل غټ عیب شته دی چې غیر مسلم به زما په ګاونډي، نو د دې نه خو بل غټ نقصان ما ته نه ښکاري چې ته به مې ګاونډي، زه نالمه دا کور چې ته به مې په ګاونډي. صحبت صالح تورا صالح کند، د نیکانو صحبت به دې نیک او د ګناهګارو صحبت به دې ګناهګار کی. نو گاوند ښه کتل چې کلم سړی بیه کوي نو چې دته گاونډي د کور ښه میلو شي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې چاته څلور خبرې په دنیا کې څلور څیزه میلو شو که نه نو دې سړي ګټه وکړله، بس دې سړي دنیا وموندله. بس یو چې سړي ته وایي پراخه کور میلو شي، دا نبی علیه السلام وایي ارد کور، ارد کور، دا د نیکبختۍ نښه ده، د نیکبختیا دا څلور نښې دي چې سړي ته پراخه کور میلو شي. دا ډېر ښه خبره ده چې د سړي کور پراخي. او دویم چې وی دته نیکه بیبي میلو شي، صالحه نیکه بیبي، دا هم د نیکبختیا علامه ده چې په چا باندې نیکه بیبي پیښه شي. بعضې خلق به پراخه کورونه به غټ غټ کورونه به وي خو بیبي به پې نیکه نه وي، نو هغه ارد کور به پې تنګ شوي، نو کو کور ارد دی خو بیبي نیکه نه ده نو بیا نقصان دی. نو چې ارد کور ورته میلو شي پراخه، یو ورته نیک او صالحه بیبي میلو شي. نو دویمه د نیکبختیا نښه چې ده هغه دا ده چې دته نیک او صالحه بیبي دته میلو شو، نو ده به دا باندې به د کور د پراخۍ په خوند باندې به پوه شي چې کور مې واقعي چې پراخه دی چې نیکه بیبي ورته میلو شي. دریم نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې دته ښه سورلي الله ورکي، دا هم د نیکبختیا نښه ده چې الله سړي له دنیا کې یوه ښه سورلي ورکي. او څلورم چې دته نیک صحیح ګاونډي میلو شي، پراخه کور، نیکه بیبي او ښه ښکلې سورلي او په نیکعمل او ښکلی ګاونډي چې دا دته میلو شي، نو دا لویه خبره ده چې دنیا کې سړي ته دا څلور خبرې میلو شي. نو د ګاونډي چې دی دا غټ کردار لري چې ستا ګاونډي دی او ستا سره په ګاونډ باندې اوسیږي، د ده په تا باندې ډېر حق دی او ډیر حقوق نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې دي
هغه د ګاونډي متعلق نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیان کړي چې ګاونډي به خیال ساتي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای لیس المؤمن بالذي یشبع وجاره جائع الی جنبه. کامل مومن نه دی هغه کس چې په خپله په مړه ګېډه ډوډۍ وخوري او ګاونډي وږی ناست دی. دا کامل مومن نه دی. شوروا کوي نو اوبه لږې سیوا ووله ګاونډي له تېنه پخ کړی اوس. ګاونډي لږې اوبه سیوا ووله ګاونډي کره پخ کړی اوس. د ګاونډي بچي خپلو بچو ته مه زیروه. ګاونډیان ځان ته مه زیروه. پخ کړی لږ سیوا پخوه او د ګاونډي کره تې پخ کړی لیږه او د ګاونډي خیال ساته. د ګاونډي په بنده باندې ډېر حقونه جوړیږي او د ګاونډ اثر ویښه. علما وی احادیث مبارکو کې راځي هغه خلق هم ډېر بختوري چې هغه د جومات ګاونډیان د هغې په ګاونډ باندې جومات دي. دا هم ډېر بختور کورونه چې د هغې د جومات ګاونډیان یو د جومات په ګاونډ باندې پاتې کېږي. ځکه تاسو به لیدي چې کله څه عذاب او زلزله راشي نو ټول خلک چېرته رامنډې کوي؟ جومات ته. ځکه خلق وایي دا د الله کور دی، دا الله نه وراني، دا د الله کور دی، دا الله نه وراني. نو تم د الله د کور په ګاونډې نو د ډېرو مصیبتونو آفتونو نه به د جومات په وجه باندې بچي چې کله د جومات ګاونډي وي، د جومات ګاونډي وي نو د جومات او د خپل ګاونډي چې دی د ډېر زیات خیال ساتل. نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته فرمایي وی غټ ګناه پیژنئ، غټ ګناه. صحابه کرام وی د الله حبیب ته راته ووایه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل وی د ټولو نه غټ ګناه چې دی هغه د الله سره شرک کول. چې ته یې پیدا کړی او ته ورسره شریک ګڼې نو د دې نه بله غټه ګناه په مخ د ځمکه نشته چې شرک ته د الله سره وکړې. چې ته یې پیدا کړی او ته ورسره بل شریک منې، چې ته یې پیدا کړې خو د ده سره بل شریک نشته. او صحابه کرامو ته فرمایل وی د شرک نه پس لویه ګناه چې ده هغه د خپلې ګاونډۍ سره زینا کوي. چې یو بنده د ګاونډۍ ښځې سره زینه وکړي دا د شرک نه پس وی دا ډېره لویه ګناه. ګاونډي په تا اعتماد کړی دی، ګاونډي په تا تکیه کړې ده، ګاونډي ته د خپل کور چوکیدار حساب کړی، ګاونډي ته د خپل عزت چوکیدار حساب کړی چې دی به زما د کور د عزت چوکیداری به ماله کوي. دا زما ګاونډي دی او ده ورسره دا خیانت وکړو. نبی علیه السلام فرمایي د شرک نه پس لویه ګناه بیا دا ده. دا ولې چې د ګاونډي په تا حق ډېر دی، ګاونډي په تا باندې اعتماد کړی دی، ګاونډي تا ته ټول کور سپارلی دی. نو چې ګاونډي ګورئ د چا نه نه خفه، د ګاونډ ډېر خیال ساتئ چې څومره رانه کېدلی شي د ګاونډي سره ښه روابط. صحابي باره کې راځي ګاونډي و یهودي و یهودي او دې کور ته راغی بیزه حلاله شوې وه. تپوس یې وکړو وی ګاونډي لم ترې لیږلی؟ یهودي ګاونډي دی. وی لیږلی م ده ورله. وی ځکه ورله لیږئ چې ما د امام الانبیا نه د ګاونډي په باره کې دومره خبرې اورېدلې وې چې نبی علیه السلام زه دې ته رسېدلی یم چې نبی علیه السلام یې را سره په میراث کې شریکوي. دومره ما د امام الانبیا نه د ګاونډي حقوق اورېدلی دي. نو لحاظه وی ګاونډي کره تې ولیږئ. نو چې کور کې څه پخ کړی پوخ کې لږه شوروا ډېره اوبه لږې ډېرې ووله او د ګاونډي برخه پکې وکړه چې دې سره به ما ته ګاونډي و، دې کې به ما سره ګاونډي شریک شي. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ویلی دی چې د ګاونډي ډېر حق دی او چې کله بیمار شي نو عیادت لیزه او چې کله وفات شي نو په جنازه کې شرکت کوه او د ګاونډي د حقونو خیال ساتو. بار بار نبی کریم صلی الله علیه وسلم ګاونډي باره کې تاکید کړی دی او لومبۍ جګړه به د قیامت په ورځ د ګاونډي پیش کیږي. مخې ته به دا عدالت راځي، لومبۍ جګړه به د ګاونډي سره. نو پکار دا ده چې ګاونډیانو سره ښه سلوک کوو. زمونږ ډېره کمزوري دا ده
چې ګاونډیم د سړي یو رشته دار وي نو اکثر یې ورسره نه لګي او د دې ګاونډي درې حق دي چې رشته دار دی شوی مسلمان دی ګاونډي دی رشته دار عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نه تپوس کی وی د الله حبیبه چې سړي دوه ګاونډیان صحابه ټولې مسلې واضح کړي نو چې کوم یو ګاونډي لته ورکو ستا وس د یو ګاونډي کېږي لکه یو رکیبی سالن ورکوي ګاونډیان دي دوه دي نو بیا به چاله ورکوي امام الانبیا ورته وفرمیل چې وی د چا د کور دروازه درته نږدې دوه ګاونډیان دي نو هغې کې چې د چا د کور دروازه نږدې ده نو د هغه حق سیوا دی هغه له ورکه دواړو له نشي ورکولی یو له دې وس کېږي نو چې د چا د کور دروازه درته ډېره نږدې نو وی بیا په دغې دوو ګاونډیانو کې د حق ړومبی دی او بیا ترېنه ړومبی دله ورکه او ډېر کرته کمې زموږ نه داسې کېږي اکثر د سړي په ګاونډ غریبي او دی دا میوې او دا بلا څیزونه راوړي خپلو بچو له یې په لاس کې ورکړي هغه د ګاونډیانو کره لاړ شي هلته یې خوري او هلته مور د بچو نه هغه میوه غواړي او د هغه وشتې ده نو چې نه ولته نشي ورکولی که نه نو بچو ته وایي دا میوه کور خورئ د ګاونډیانو کره یې مه وړئ زما د ګاونډي د بچي مه زیروئ که نه دا مه زیروئ د دې به بیا الله زما نه تپوس کوي نو خیر دی کور کې پې خوروه چې هغې له نه ورکوئ خو بچو له یې داسې مه ورکوه چې هغه یې لاسونو کې والي او د ګاونډیانو د بچو په مخ کې خوري د دې به الله زموږ نه تپوس کوي رب العالمین دې د عمل کولو توفیق راکړي واخر